बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मलगरो उमेर जमशेद यमा او دا وخت سره یو کاکجی موجود دی او دا د عمران خان کلاړی دی د عمران خان سپای دی دا تاسو وګورئ د عمران خان تصویران هم لګولې دي او پسینه باندې او یو شرط هم اچولې چې پاغي باندې کې دی نمبر 804 لیکلی دي د سره خبره طریقو السلام علیکم بسم الله الرحمن الرحیم یا کنعبد و یا کنستعين څنګه کاکا خیر دی جی شکر د کم د سره تعلق ساتي ملا پر ملو سره ملا پرملو سره د عمران خان سره ولې د دومره مینه ده زما نبی نو اوچت کړه دے میری نبی کی نام کو اوپر کیا ہے لا الہ الا اللہ کا مکتب سمجھایا ہے یا کنعبد و یا کنستعين سے شروع کیا ہے اور امریکہ کو ایبسولوٹلی نوٹ اس لیے کہا ہے کہ میں آپ کے ساتھ دوستی کروں گا لیکن آپ کی غلامی نہیں کروں گا زما د نبی نو اوچت کړه دے بس عمران خان سره ولاړم میں عمران خان کے ساتھ کھڑا ہوں کھڑا رہوں گا ایمان کے ساتھ یقین کے ساتھ اپنے خان کے ساتھ دا راته وایي چې د عمران خان سره د دومره مینه د څه د وجې نه شروع شوه بسم اللہ الرحمن الرحیم مینا خود اللہ دے رسول نے بات جو واحد لیڈر دے چے اقوام متحدہ میں میری نبی کی بات کی میری نبی کی سیرت کی بات کی میرے نبی کی بچپن کے بارے میں کہا لا الہ الا اللہ کا مطلب سمجھایا ایاک نعبد و ایاک نستعین سے شروع کیا اور امریکہ کو ایبسولوٹلی نوٹ کہا کہ میں آپ کے ساتھ دوستی کروں گا لیکن آپ کی غلامی نہیں کروں گا د دې نه علاوه خو د عمران خان چې کوم دی نو ډېرې خامیان هم پکې دي او چې کومه توشخانې کیس دی هغه هم په عمران خان باندې شته دی تاسو هغه سره ولې دومره مینه ده او نواز شریف سره مو مینه نشته تو شب خانم کیسونه چې دا ټول ارسه جوړ کړی دي تاسو یا بس په باندې دا کیسونه جوړ شوي دي چې یو کیسو هغه باندې ظاهر نه دی خو لیکن اس پہ باندې ظاهر کوي چې یار داد پلان کې کیس په باندې راوسی پلان کې کیس په باندې راو پس هیڅ شی په هغه باندې کیس نشته اور ان شاء الله اختر نه بعد او مالته ز پېښور لاتلم جلسه ونه هغه تقریر کول چې اختر نه پاسته اگر عمران خان راونه وته نو بیا موږ زموږ روف په اسلام آباد طرف ته د څومره وخت نه تاسو د عمران خان سره تقریبا 2012-13 کنه 2012-2013 نه او همیشه به وای کنه پرې دی په پنیمه کې ان شاء الله تر قیامت ته عمران خان سره به عمران خان په دور کې خو مهنګای ډیره زیاته شوی و نواز شریف دور چې اوساله شهباز شریف دور وړه بیا ارزان شول نو دا صحیح نه دی ملک لپاره وړه خو ارزان شول خدا نور هر څه دا اوس کراګان باندې ز خپل عالم ازه موږ د جانګيري کریا اور کولا 50 روپے به اور کولا هغه ټیم کې او اوس چې د 100 روپے د په خبر کریا چې هغه 350-400 روپے کریا دا نو تا به ارزانی دا دا خو بیا ګران سبب غواړي زمونږ د کتون کوتا بس نور خو څه شو ویلې یو شعر به وو عزت نفس کسی شخص کی محفوظ نہیں عزت نفس کسی شخص کی محفوظ نہیں اب تو اپنے ہی نگہبان سے ڈر لگتا ہے ڈنکی کی چوٹ پہ ظالم کو برا کہتا ہوں مجھے سولی سے نہ زندان سے ڈر لگتا ہے واہ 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 ماشاءاللہ میرے خان ہے آپ میری جان آپ میری آن آپ میری شان آپ میری کردار آپ میری عظمت آپ میری زور آپ میری طاقت آپ میرا انا آپ میری جستجو آپ عمران خان پاکستان زندہ باد عمران خان زندہ باد پاک آرمی زندہ باد ډیره مهرباني